لكم جوادي تبديلي وادي تبديلي غوسن بكمينه تبدلي نشاشه تبدلي رناغاني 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 د خیبر لنحال د مبارک یوسف تک سن کو امید لرم چې هغه مو دلدي جو مینا کی دي او دي تاسو موږ یو تاسو په پروډکشن دي موږ غالب سره چې پوښتنه ہے وہ کہ غالب کون ہے کوئی بتلاو کہ ہم بتلائیں کیا د سوسائٹیز مشن چیف ارګنایزر هم د خیبر لنحال پروفیسر ډاکټر اظهار زمانون دي استم کالج کې د اردو ډپارټمنټ مشر د اردو ډپارټمنټ مشر او یو د بجون مې دي شپږش کتابه مو سپورې راغلې دي پښتانه مې دومره ښه پېژني څومره چې خپل ورور پېژني څومره چې د خپل کور بنده پېژني نو نو تاسو نو چې د خیبر سټوډنټ مطلب خیبر لنډ حال په دې باره کې تاسو وایي چې دا څنګه جوړ شو او د دې دنیا څنګه شو ګوره تاریخي تفصیلاتو ته نه ځو دا یو تعلیمي اداره ده په دې کې خو نصابي سرګرمې روانې دي خو نصابي دا ضرورتونه یو لکه دا وایي چې په چخ کې روان دي دا د فلم دغه شان ته روان کېدل سره مشرانو دا سوچ وکړ چې یو داسې تنظیم په کار دی یو داسې مقام په کار دی یو داسې مرکز په کار دی چېرته چې د اسلامي کالج د طالب علمانو سیاسي شعور چې نو د بلوغ طرف ته روان شي معاشي عدم استحکام او استحکام له دې خبر شي او کوم چې زمونږ معاشرتي علوم دي زمونږ تهذیب دي زمونږ روایت دي زمونږ ثقافتي حوالی دي چې دا غیر موږ ځان خبر کو دویم د سره متصل دا خبره ده چې په موږ اعتماد پیدا شي موږ یو څه کو باغی باندې پوهی وو موږ ته علم وي خو موږ د اظهار جن نه راځي موږ د خبرو قرینه نه راځي چې کوم سیسونه موږ حاصل کړی دي یا کوم دي چې موږ ځانګړي تجربه دي یا عمومی طریقے کام تجربے دینا اگر ہم جب اول جب اول اول کو سلیقہ والے اول کو کرینہ والے اول کو نکلنی بنیاد مندے کہ حال بنیاد کے فضل چھو امارت ٹک تا دام اہمی پر دے پروس کو مندے جذبوں دکھاوا چی قامونا چی خفل جان بیدار ساتھی نو اگر علم سرم رابطہ ساتھی رانا سرم ساتھی اگر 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 خبر کول چلم بردی خبر کول ہم یو ہنر دے ځینی خلک کوم خبره روانه او ځینی خلک روانه خبره سم کوي موږ د دې روانه خبره سم ورولا د ماحول تیار کړی دی او د دې ته د خبرې بدون حال وجود د خبرې پروانې نه نه او باقی چې د خبرې نن حال دی دغه تاسو خاص کوم کم ایونت کې او د دې خرچې په چټکې د ژوند د څومره ستره هوا دی او د ادب د څومره سرګرمې دی د لسانيات ته څومره شوبې دي اټو لیکنو دې مرکز سره ټولې دي دا د ادب خدمت هم کوي دا د جمع خدمت هم کوي دا د ثقافتي حوالو محافظ مرکز هم دي دلته ساينسي امور هم لري په هغه باندې چې بحث او مباحثه کوي دلته والنتیر سوسایټیز دي سره په مختلفو مدونو کې او په مختلفو شوبو کې هغه وړاندې روان دي د تمو سره د بلډ ټین سوسایټي دا د تا موږ ځینو نه تیارو چې جغرافي څه ته وي سفر څه ته وي سیاحت څه ته وي ثقافت څه ته وي مذهب څه ته وي ادب څه ته وي ژوند څه ته وي د ژوند سره تړلې څومره سلسله دي هغه څه ته وي په علمي او ادبي حوالو سره متعارف کوو او امریکو بھی
او باقي دا اكثر باقي من بتاخني دا بوست كوم اخو تفس فيرن كوم باتي شي انا او اغدا سو خيال كي اغا باقي تفس في دا سان كرتي او دا اغا دا بيرفورمانس تاع صبوري هر فيل كي جنو مخ كروان دي هر سيست نظر بينو لا كان ولا يقولوا نظر وركده او زعما وتم تن نصيحت وي كي تاكي تن صلاحيتو خزاني دي تاكي رناغاني دي رناغاني دي نا بیلاری نشی چې پورا سنجید کې سره پیروانی نو پدې د کې دومره کوالټیز دي چې لیډرشپ هم چې نو دې کول شي دې روان کارونه هم سمول شي خو یو وخت د مننه سي دالې کته جذباتي کې دی باندې او دې طریقې لګا جذباتي دا باندې ته کوم باندې هغه الکته روح به وي او دې خو دا ساتي زو سره د فکر نه نه دې نه نه بس بازی جذباتی لمحے دا سرا شروع چھڑے پر موخ ہوئے نور اکم مجبوعی طور تردے تکتے دا ایداری دپا رکھ دے حکم کرونا چندکی کی دنور خل کو نظر پہ وی او ویلی نشی نو دے بینا کو نشی حق بینا کول دا اصل کار دے دا قد سا کو نشی حق بینا کول دا اخیر کو دا سلطا بینا چی دا اخیر دا خل کو نسمی سلطا بینا خیر من خار بائی جو اسے دا دون افکارا دا گرے دروازی بارے کی بزر سے تشنکوں دروازی سی بس نور رو خیلی وار سرانا شی خبر یونین چې کومه ذمہ داری دی تاسو ته موږ وې چې دې کې د ژوند سره تړلې چې څومره خلک دي مختلفو شعبو سره مختلفو څنګه سره نو هغه چې دلته راشي یو شي نو هغه یو بل سره ناس ته هم کوي د یو بل نه زده کړه هم کوي او د ټول چې رایوزیشن یو بل سره جوړ شي په تجربو کې متفقي کې په مشاهدو کې کېږي قوت بیان هم زده کوي قوت اظهار هم زده کوي او بس ذہن کے جنوں کو ساتھ رہتے ہیں لیکن چھے کم چیزوں میں نمگا سوچ کھو با آگے حوالے سر رہتا ہوں کہ خوبیاں ہیں اگر مجھے طرح سے یا دا فکر یا دا کی مچی ٹائم را کو امن دے دا خبرین نہ دے سٹ دے کو تو دے دا کہ نو معلومات دے را کو او ہے کہ سرجی وے او کیا کر تو بھی شیر باندې ختم دی دا کم چے واڑی تبدیلی ہوا کو حسن دی کمی نہیں واڑی تبدیلی ہوا کو حسن دی کمی نہیں تو بدلی دے نشی آشنا تو بدلی شما ہاں بس ہاں تیزی زفتی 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 ز